اکثر د لیدل دي نه چې زمنګ فنکارو ته چې سپیشل دي د ګورنمنت طرف نه یو وظیفه ملويږي او یو سپورټ ملويږي نو واسه پورتا ته زمنګ سپیشل چې د پښتنو دومره غټ غټ سټونه باندې ناس دي چرته تاسو سره چرته رابطه کړی د په مشکل ټایم کې ایسه طرف ته نه کړی سر مطلب ستاسو ایسه سپورټ دی نه کوي نو بس کتون کو مونږ ته خو پکار ده چې دومره سینر مطلب اغه دی مونږ سره موجود دی نو مونږ چې دا نه سپورټ کوي نه نو مونږ ملک به څنګه مختزي نو چې مطلب زمونږ یو پڑوس ملک ته چې مونږ مطلب اغه چې دومره ار سب پاپولر باندې تلې دیواله چې اغه گورنمنت دی طرف نه دې ته سپورټ ملایويږي هر طریقې سره نو زمونږ خو چې دی کا سنگر دی کا ایکټر دی نه خپل بلبوتي باندې کار کوي اپی دا راته وای نه چې مطلب دا خو چې د وس کرونا مو او د دینه علاوه چې دینه دا پرګمونه خو روز روز نه کیږي نو تاسو گزاره څنګه کیږي مطلب چې ګورنمنت هم نه سپورټ کوي چې مې کړه خار تر سره کوي تر سره هغه بعد باجې د کړې وګه باندې مونږ هغه باندې یعنی گزاره کیږي نو تاسو مطلب خپل سب بزنس دا سي سم نه دي مطلب سایر تک کولو سرکار نه ته سن دي ملاو بس خاتون کو تاسو چې دی پخپل باندې اور دلو نو سپیشل چې منګه چې دی نه ګورنمنت نه علاوه چې منګه کم خلک دی چې هغه وس لري نه زمم چې دی ترور سره چې راوته و کی نو د دې هیلپ ته و کی زما وس د دې تاسو نو چې دی سپیشل دغه گزارش ته ډیر مننه ثانک یو الله حافظ ډیر زیات خوند یو کړو ډیر مینوار راغلی او اسلام آباد ګولنا آبادو ډیر زیات خوند یې وکړو اسپیشلی مور بیبي مونږ سره موجوده وه دا زمونږ ډیره کامیابی وه او زمونږ ملک نمائندگی کوي او ډیر خط انداز سره کوي او ډیر زیات خوشحاله یو دینه چې دا مونږ کې موجوده وه او مونږ پروګرام ډیر ښه وشو بالکل دا خو لیجنڈ دا خو پاکستان کے منگا خوش قسمتی دا سیدھا منگا پاکستان کے دا اور دا کا انڈیا کے وا دی با کم نصرت علی خان ہو اگے لائف ہو گورے لائف اسٹینڈر اور اگا منگا نلاڑو اور منگا اس ڈی ٹیم کے خلق شتا چې بای آغا پروموٹ کئی خو دمگا ادارے ډیر کمزوری دی او دسی خلق چې کوم اس مونږ سره موجود دی او دغه قدر چې مونږ نه وکړو مونږ به ډیر جاړه کوو ډیر به زیات خپو مونږ غواړو دا چې بای دسی خلق پروموٹ کئی دا دسی آواز دی سترولی آواز دی چې دا به زمونږ په زړونو کې همیشه آباد دی سر دا ته هم وایي چې کله تاسو پچ بنو یا سو وخت تاسو ور دیو غانی اورې دی بالکل دا خو جی دسی دا چې مونږ دا آواز چې دا دا مونږ وډکول کې ردلو په کورونو کې اور مونږ اوس چې مونږ واورو مونږ دا هغه فیلینګ دی چې کم مونږ ته په وډکول کې سیم هغه آواز دی خپل خو زیات نور خوختل شو او زه خدا وایم چې داسې خلک پروموټ کړي او دا په اسلام آباد کې داسې پروګرامونه ډیر زیات کېدن پکار دي چې د مینې نور اضافه وشي خلکو کې مینې اضافه وشي او داسې خلک خوشحاله وي مونږ سره مونږ خوشحاله وو او ښه انوایرمنټ پیدا شي دسی دا چې زمونږ ادارې موجود دي او پاکستان کې دسې ډېرې ادارې دي چې هغه صرف او صرف دسې خلک چې کم پروموټ کوون پکار دي هغه پکار دي خو دې زمونږ بدقسمتی ده په ملک کې چې میرټ نشته کنی دا میرټ زمونږ په مخ کې ده دا تاسې وګورئ او دې سندرې وګورئ چې بای دا کم لیول ته مونږ سره لیجنډ مونږ سره موجوده ده او پکار دسې ده چې بای مونږ دسې خلک رپاسی کو او دنیا تا او خیو چه مونگ سر دس عظیم هستی موجود دا او خدا دی حکومت که اوس پشخور که آثار قدیم والا نورا ملگر دا غری دی شارو خان کور بندی اگو شو زو وایم چه بای که دغو تاسی نظیر دا زمون سر موجود دا که دی بندی تاسی اوس نظیر وچه وای یکی نو منه چه دی که با دیر زیاد خلق خوشحال شی زو عمران خان تسپشی دا ریکویست کوما چه دا سی لگ نظیر مونگ بندی وچه وای پلیس مور بی بی سنگ حال حوال دا تاسی خیئے اللہ پدل دا مور بی بی نن
ما عمر 30 سال دے ما وڑکولی کی تا آواز دے دلیو ماشاءاللہ آغا سے آواز دے دا سوریل آواز دے دا دے بندے محنت پکار دے سمرہ محنت کوئے دے بندے دے بندے زیاد کو ساتان والے شایار برگوارے بیا باغ کتابون علی کی سندر بولی کی سرو کی بوائی آبتا تخیی مردہ ہوئی چھ پاکستان کے ما شلو کارو چھ دا گانے کم وہ انترنان ساتا اور وہ سوز دا خبر چھ وہ مونگ پستر کو جاڑا دا سو ویو ڈیر زیاد خپیو یقین نرم چے دا پلا نظیر شی مونگا غواڑو ہر اسلام آباد کے سمرا اسدن کی دی آغا غواڑی چی تا سے راش ہے اور تا سے اگو رہے مونگا حکومت پاکستان نا دا درخواست کو چی تا سے تا آغا اہمیت چی تا سے کم ریسپیکٹ درکون پکار دی کم اداروں کے تاستہ مطلب رغوڑن پکار دی التا تاسے راغوڑی اور تاسی تا آغا مقام در کی ڈیرا میرا بنی تھینک یو سر